ورته ډېر څه ویلې چې مې وباسئ ویل نه جي ته غږ مه کوه زم لاړم ورپسې چې د قبر ړومبۍ تخته یې را لرې کړه په خدای قسم په کرسۍ ناست یم دومره لړمان ترې راووتل او دومره ویښته وپې او داسې قرار شو چې ما نه ډب بوټ ووت او په سیکل راسور شم او بجلیګر ته مې ځان راورسول زمونږ قبرونه به د لړمانو ډیپو وي زمونږ قبرونه به د اور تنور وي څلور ملوانو باندې کار نه کېږي خو بیا دا ملواڼې چې دا تا ورسره ټول کال ښه روزګار یې او ته مړ شې ملا به دا وایي چې دی